لا، درسنا اليوم إن شاء الله من كتاب العربية بين يديك من الجزء الثاني، الوحدة 15، الدرس 88، صفحة رقم 354. عنوان الدرس أو موضوع الدرس: وسائل المحافظة على البيئة. وسائل المحافظة على البيئة. دمنار خو گوری دنکو د عربی ژبې زده کوونکو د لوی رب العالمین نه امید لرم چې روغ او جوړ بیاستئ. زموږ ستاسو نننۍ خپرونه او نن درس د العربیة بین یدی کتاب څخه چې دوهم جز کې روان یو، پنځلسمه وحده ده، اته اتیایم نمبر درس دی، صفحې نمبر دی 345. زموږ ستاسو نننۍ عنوان فدينهم باندد وسائل المحافظة على البيئة. وسائل المحافظة على البيئة. لا ينوي درس روكيجي تبديك من غوتاسو تايو موزورا كي دغي عنوان مطابق باندي. ده موزو ده شرون مخكي يوصدور سوال رباني كتاب على كري دي. ده موزو سر تعلق ساتي. سر فرق بداوي. چه عام نظر زمان غوستاسو معلومي. چه زمان ده كتابنا سمر فرق دید نظر سره. رازو اول عبارت اخلو، د عبارت نورس بیا ان شاء الله د هغه شرح کوم. هر عبارت کوشش کوم چې ان شاء الله دو ځل تکرار کوم تر څو چې زمنګ استاد په لستلو کې مشکل پاتې نشي. وسائل المحافظه على البيئه. وسائل المحافظه على البيئه. تهيئه. تهيئه. فكر في الإجابة عن الأسئلة التالية. فكر في الإجابة عن الأسئلة التالية. السؤال الأول: هل في بلدك منظمة تحافظ على البيئة؟ هل في بلدك منظمة تحافظ على البيئة؟ السؤال الثاني: إلى أي شيء تدعو هذه المنظمة؟ إلى أي شيء تدعو هذه المنظمة؟ السؤال الثالث: كيف يحافظ الإنسان على البيئة؟ كيف يحافظ الإنسان على البيئة؟ السؤال الرابع: ما أخطار التلوث على الإنسان؟ ما أخطار التلوث على الإنسان؟ على الإنسان أن يحافظ على البيئة التي يعيش فيها. على الإنسان أن يحافظ على البيئة التي يعيش فيها وألا يفسدها. وألا يفسدها. لأنها من أعظم نعم الله على عباده. لأنها من أعظم نعم الله على عباده. وفي كثير من بلاد العالم، وفي كثير من بلاد العالم اليوم منظمات تدعو إلى المحافظة على البيئة. منظمات تدعو إلى المحافظة على البيئة. وتقوم تلك المنظمات بأعمال عديدة. وتقوم تلك المنظمات بأعمال عديدة، منها بيان أخطار تلوث البيئة على الإنسان والحيوان والنبات. بيان أخطار تلوث البيئة على الإنسان والحيوان والنبات. ومراقبة الحكومات والمؤسسات. ومراقبة الحكومات والمؤسسات التي تفسد البيئة. التي تفسد البيئة. وذكر وسائل المحافظة على البيئة. وذكر وسائل المحافظة على البيئة. من وسائل المحافظة على البيئة. من وسائل المحافظة على البيئة التي يدعو إليها الإسلام. التي يدعو إليها الإسلام. غرس الأشجار. غرس الأشجار. ومن الخطأ. ومن الخطأ إحراق الغابات. إحراق الغابات كما يحدث في بعض البلاد الآن. كما يحدث في بعض البلاد الآن. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن قامت القيامة، إن قامت القيامة وفي يد أحدكم فسيلة، وفي يد أحدكم فسيلة نخلة صغيرة، نخلة صغيرة، فإن استطاع ألا تقوم حتى يغرسها، فإن استطاع ألا تقوم حتى يغرسها، فليغرسها،
فليغرسها. ويطلب هذا الحديث من الإنسان أن يزرع الأرض ويجعلها خضراء، وهذه من أفضل الطرق للمحافظة على البيئة، وحمايتها من التلوث، من وسائل المحافظة على البيئة أيضا، عدم الإسراف في استهلاك الماء، وبخاصة إذا علمنا أن الماء العذب قليل على الأرض، وتواجه كثير من الدول أزمة في المياه، وتؤدي قلة المياه في بلد ما، إلى تقليل الزراعة والصناعة فيه، وقد تؤدي أزمة المياه في العالم إلى الحروب بين الدول، ولأهمية الماء، فإن الإسلام ينهى عن الإسراف فيه في كل شيء، حتى في العبادات، خوګور دونکو دا مونږ تاسو عبارت واغستو د موضوع راځو مونږ تاسو د درس شرح ته اول عنوان کې مونږ توي وسائل المحافظه على البيئه وسائل جمع ده مفرد وسيله وسيله هر هغه هدف ته ویل کېږي چې یو انسان خپل هدف ته رسي یو سبب وي چې یو انسان په هغه باندې خپل هدف ته رسيږي مونږ تاسو کله چې سفر کوو وسيله څه شي وي خرچه پیدا کو گاڑی وکو خپل ځان لپاره سامان برابر کو نو خپل هدف ته ورسیږو وسیله هغه یو لاره ده چې انسان په هدف ته رسیږي مختلف طریقو باندې المحافظه على البيئه محافظه د حفظ ناغتل شوې ده ساتنې څوکیداری ته ویل کیږي ساتنې د على البيئه بيئه چاپیریال ته ویل کیږي بيئات جمع راځي عنوان مقصد دار اوتو هغه وسائل چې موږ او تاسو چاپیریال په ساتو هغه کم دي درس نمخ کې مونږ ته وای څلور سوال دي د دې جوابونه وکړي تهیه امانه تیارول یا تیاریدل فکر فی الاجابه عن الاسئله التاليه کتاب علاوه سوچ وکړه فکر معنی امر دی مخاطب ته کیږي مفرد دی مخاطب یو کس ته وای فکر سوچ وکړه فی الاجابه په جوابونو کې عن الاسئله التاليه د لاندې سوالونو ده لاندې څلور سوال راځي سؤال جمع سرازي أسئلة هم دارنگي سؤالات هم رازي التالية معنى راتلونكي لاندي چه كم رازي هاغي تول كيهي سلور سوال دي منتوي چه دي پا جوابونو كي فكر او سوچو كي اول سوال سكي مغنى سوال دا كي هل في بلدي كمنظمة تحافظ على البيئة دا عام سوالونا دي عام جواب مغنى غالي نده كتاب سره تعلق ساتي نده بلي موضوع سره تعلق ساتي اگر د کتاب د موضوع سره تعلق لري خو مخکې زما استاد نظر معلومی چې موږ تاسو په کوم ماحول کې وسیګو کوم چاپیریال کې وسیګو یا په کوم دولت او ملک کې وسیګو عام د هغه باره کې ته پوښتنه کوي او زما استاد فکر غواړي چې زما استاد فکر د کتاب د فکر سره څومره فرق لري او یا څومره موافق دی سؤال اول دا مقصد دی هل فی بلدک منظمه تحافظ علی البیئه آیا ستاسو په خار کې داسې ټولنه شته چې هغه د چاپیریال ساتنه کوي موږ او تاسو اوس افغانستان کې اوسیږو د دې سوال جواب به موږ څنګه ورکو آیا زموږ په افغانستان کې یا خصوصا موږ او تاسو اوس په جلال آباد کې یو چې دلته داسې یو ټولنه شته دی چې زموږ چاپیریال ساتي اذن جوابونه ماذا فنقول نعم او شته دی موږ او تاسو ته شاروالۍ والا وایو چې هغې غریبانان څه کوي د چاپیریال خیال ډېر ساتي د صفائی په لحاظ باندې د امن په لحاظ باندې هر طرف ته ګوري دا غي خیال ساتي نو جواب به موږ سو وکړو نعم في افغانستان منظمه تحافظ على البيئه نعم في افغانستان منظمه تحافظ على البيئه
او د دې جواب خدا سی وشو منګو تاسو ته وسی ګو دلته دا ټوله نشته دي چاغې د چاپیریال خیال ساتي په مختلفو طریقو باندې شاید چې بعضی کسان په داسې علاقو کې وسیږي چې الته دا ټولنه نه وي نو هغې بیا کولی شي چې داسې جواب ورکړي چې لا لا توجد منظمة في بلدنا او في قريتنا او في مدينتنا چې کوم ځای کې اوسیږي هغه وړاندې کړي جواب کې. السؤال الثاني دوهم سوال څه کوي؟ الى اي شيء تدعو هذه المنظمة الى اي شيء تدعو هذه المنظمة. دا سؤال د اول سوال سره یو قسم ربط لري. که په اول سوال کې جواب چې ته مونږه مثبت ورکړی او مونږ ویل چې نعم او بالکل زمونږ په دولت کې یا په ښار کې یو ټولنه شته داسې، نو دوهم سوال د هغې په باره کې داسې کوي چې الى اي شيء تدعو هذه المنظمه، چې ته وایې چې ټولنه شته دی نو بیا دغه ټولنه کوم شي ته دعوت ورکوي، خلک کوم څه ته رابلي، په کومه طریقه باندې خپل چاپېریال ساتي، خلکو نه کومې غوښتنې کوي. تدعو غوښتنې کول یا رابلل یا ورته دعوت ورکول. نو جواب د دې مونږ څنګه وکړو؟ مونږ تاسو چې دلته وګورو دغه شاروالۍ والا یا دغه چاپېریال د ساتلو والا خلک څه کوي؟ په مختلفو طریقو باندې خپل هم کار ترسره کوي، خواري کوشش کوي، د خلکو نه هم همدارنګې غوښتنې کوي چې دا کول غواړي دا کول غواړي، تر څو چې زموږ استاسو چاپېریال صفا شي. اوس یو مثال دا شو مونږ تاسو پښتو کې وایو چې زیات کوشش اوس دې خلکو د صفایي طرف ته ډېر دی. دوهم کوشش یې دا دی چې کوم ځای دارنګې بېکاره اوبه دي هغې صفا کول، د هغې ایستله انتقال دارنګې د څخا سیزونو هغه کول، د ښار نه نورو طرفونو ته چې هلته څوک نه اوسیږي، همدارنګې هغه طرفونه د دوکانونو مخه چې هغه د خلکو د لارې ځای دی، خلک تګ را تګ کوي په هغه باندې، تر څو چې مونږ هغه کلاو پرېږدو خلکو ته پکې مشکل نه وي. نو دغه غوښتنې مونږ نن سبا د ښاروالۍ والا نو راځي جواب یې په عربۍ کې څنګه وکړو؟ هر ملګری باید چې په خپله طریقه باندې وکړي تر څو د هغه عربي قوي شي. مونږ بیا صرف یو نمونه یو مثال څه ورکوم. الى اي شيء تدعو هذه المنظمه؟ الجواب تدعو هذه المنظمه الى غرس الاشجار ولا سيما اشجار المثمره. دغه ټولنه دعوت ورکوي، خلکو نه غوښتنه کوي چې خلکو راشي لږ بوټي وکړئ، کورونو کې وکړئ، د کور مخې ته وکړئ، په دې سره زموږ ستاسو چاپېریال ښایسته ښکاري. ولا سيما اشجار المثمره همدارنګې دا غوښتنه هم کوي زیاته، خاص کر ولا سيما چې کله جمله کې استعمال شي خاص معنا ورکوي. ونې کرل غوښتنه خو کوي، خو خاص کر هغه ونې اشجار المثمره چې هغه میوه کوي. اشجار شجر مفرد، اشجار جمع، المثمره چې هغه میوه کوي. نو که هغه بوټي زیات وکرلی شي د هغه فایده زیاته وي، سوری هم شو، د چاپېریال ښایسته والی هم شو، همدارنګې میوه پکې اضافه شولله. وكذلك تدعو ايضا بعدم القاء النفايات امام البيوت وامام البقاله او الدكاكين. زياد كرت غختنه دا هم کوي د شاروالۍ والا یا د چافریال اغه ټولنه مغن غختنه کوي د ټولو ولسنه کوي چې اغه بی ځای شیان چې د استعمال نه وي هغه د کور مخې ته مغورځوي، د دکان مخې ته مغورځوي. البقاله دکان ته ویل کیږي، دکان هم دارنګي دکان منګو تاسو ته استعمال او پختو کې ما جمع د کاکین راځي. به بعض علما فرق بقاله د سبزی دکان ته ویل کیږي، دکان به عام استعمالیږي، او بلکې بقاله هم همدارنګه عام منګو تاسو استعمالول شو. نو غوښتنه کوي چې تدعو الى عدم القاء النفايات، چې مغور زوی عدم په معنی د نشوالی راځي، مغور زوی هغه بیکار شیان د کور مخته همدارنګه د دکان مخته دفتر مخته هر څه مخته باید چې دا نه وي، ځکه د هغه سره چاپېریال هم بدې ښکاري، بوی هم پیدا کوي، هغه تلونکو خلکو ته پکې مشکل وي. باید ښه طریقه دا ده چې یو انسان کور صفایي وکړي یا د دوکان وکړي، بس یوه لفافه کې هغه ګن واچوي او داسې محفوظ یې کړي چې کله د صفایي والا راشي بس هغه ته وباسي، هغې ګاډي کې واچوي، هغې به خپل ځای ته رسوي. وكذلك ايضا تدعو ايضا الى عدم الجلوس للبيع والشراء في اماكن المرور. من تاسو سخار کې ګورو زیاته زورونه په دې خبره باندې کوي چې کوم د دوکانونو مخې ته لارې دي، خلک په هغې باندې تګ را تګ کوي، باید هلته د ناستې د پاره څوک کېننه چې خرڅول اغستل وکړي. وتدعو ايضا الى عدم الجلوس، موږ نه غوښتنه همدارنګې کوي چې مه کېنئ، للبيع والشراء د خرڅولو اغستلو د پاره، في اماكن المرور هغه ځایونو کې چې هلته خلک تګ را تګ کوي.
وكذلك أيضا تدعو هذه المنظمة من شعب الأفغان التعاون في محافظة البيئة. دغت ولنا غختنا كده هر ولسنا دطول ولسنا أو ده هر شخصنا شمون سر حمكاري وكي أو حمكاري بداوي بل كمن غطاسو فدي باني خخكارو چ سومره د انسان وسکی کی باید د دغه سره همکاري وکي دا د هغه سره همکاري نه بلکې د خپل خاور سره همکاري د خپل چاپیریال سره همکاري د منګ او تاسو په دې باندې خسته کارو باید چې بي ځای منګ او تاسو بوتل اون غورځو اکثره ملګری بوتل وسکی امداسه غورځوي همدارنګه پروت اوخري هغه پوسټي کې امداسه غورځوي دا تعاون کومک نه دی بلکې په کار دا چې کم ځای کې بي ځای بوتل پروت وي سره راوخلي او یو غاړي ته کې دي چې چاته کې مشکل نه وي یا د پروتو کمپوست کې وي د میوه پسته کې وي هغه راوخلي یو سیټ ته کې دي په دې سره انسان او کورنۍ خسته ښکاري. السؤال الثالث دریم سوال موږ نه داسې کوي كيف يحافظ الانسان على البيئه كيف يحافظ الانسان على البيئه فكما طريقه باندې انسان د خپل چاپیریال ساتنه کولی شي یو څو طریقې ذکر کا اوس مثال موږ دا وکړو چې موږ چاپیریال ښه ساتو په کومه طریقه ښه ساتي هغه یو څو طریقې موږ ته ذکر کوي یو طریقه مثال دا شو ده عدم اختلاط الاوساخ مع الماء الصافي او عدم القاء الاوساخ في الماء الصافي نه یو ځای کو موږ او تاسو څښاوالی ګند د صفا اوبو سره یا نه غورځو همدارنګه څښاوالی بیکاره څیز په صفا اوبو کې ډیر خلک داسې وي د کور مخې ته واله وي ښایسته او بې صفا وي یا کویه وي ماشومان وي بس راشي هغه ګن راواخلي په هغې کې وغورځئ نه دا طریقه د چاپیریال د ساتلو نه ده بلکې ساتلو طریقه دا ده چې کوم ځای کې اوبه روانې وي هغه باید ډېرې محفوظې وساتلی شي هلته هېڅ قسمه ګن ونه غورځولی شي تر څو چې خلک د هغه اوبو نه استفاده وکړي. وأيضا نحافظ البيئة ألا نرمي النفايات في كل مكان باید چې موږ په هر ځای کې ګن ونه غورځو د ګن دپاره خپل شاروالۍ والا هغه ځایونه جوړ کړي دي باید هغه سلات ورته ویل کېږي یا سله ورته ویل کېږي سله نفایات چې ورته ویل کېږي چې هلته موږ او تاسو ګن غورځو باید چې هر سړی یوسي هغه ګن عملته وغورځوي یا محفوظ ځان سره وساتي هر ځای کې باید موږ او تاسو ګن ونه غورځو دا د هر یو شخص باید ذمهواري شي یو مسؤلیت شي. وكذلك أيضا نحافظ البيئة أن نكسر غرس الأشجار والزرع وبناء مجرى الماء شمون زيادكو دبوتي كارل دفصل كارل أغمون زيادكو ون زياد ناليكو بدي سر تشافيري الخخكاري فصلون زيادكو ترسو چه زمون أستاذ وغزمك قيمتي شي أغا قرد أو غبار أغا دولة سشي ختم شي وبناء مجرى الماء همدارنګ د اوبو اغوالی چې دی لختي چوت منغوای یا والا او تویل کیګو دا منغو تاسو باید پخې کو هغه هغه اوبو وی کده استعمال اوبو وی یا صفا اوبو وی ډیر خلک منغو تاسو ګورو داسې منغو تاسو په علاقه کې خپل ګورو خسته کور به جوړ کړی وی خو چې کله د کور هغه استعمال اوبه به هر تر او باسي هغه به صرف لارې ته برابرې کړی وی چې په هر لار باندې لاړل او چې په هر طرف باندې لاړل نو کور به ډیر ښایسته وي ډیر مصرف به کړی وي خو که د کور مخې ته وګورې ټول مخه به لمدم وي سخاب هم وي چې کوم یو کس په هغه ځای باندې تیریږي نو ډیر په تکلیف باندې تیریږي جامې هم راغونډوي قدم ډیر په احتیاط باندې اخلي چې د اوبو نه سخانه شم بوی هم لري نه باید هر انسان دا یو سوچ او فکر ځان سره پیدا کړي چې دومره خرچه مې په کور باندې کړې ده که یو ښایسته غونده کې واله جوړه کړم سیمټ ټوله ورکړم برابر یې کړم یو خو به زیم کم وغواړي بل به هغه کور مخه هم صفا شي بل به خلک به راته بد نظر هم نه کوي ډېر خلک به داسې چې خیرې به هم کوي د هغې نه به هم موږ او تاسو بچ شو. نو انشاءالله دا دلیل دی په دې خبره باندې چې د چا کور مخه صفا وي ښایسته نالۍ جوړه کړې یو بوټې نال کړې وي صفا وي کور والا پې ښه ښکاري اما کور والا اله بدې ښکاري چې د کور مخې څه وي څښا وي. وكذلك أيضا نحافظ البيئة أن ننظف ونكنس بيتنا وبيئتنا يوميا بايد منغلا بكارم دادي روزانا منغا وتاسو جاروكم أن ننظف سفايكو ونكنس أم دارنجي جاروكم كور خبل چاپيريا خبل روزانا منغا وتاسو بكورونو كي غور زنانا كور روزانا دو كرتي سكي سفاكوي سهارم سفاكي غرمم سفاكي هغه یو در او یو سوچ لري چې زمونږ بد ښکاره نشو همدارنګه خپل چاپیریال هم داسې صفا کول غواړي باید چې کم ناکم بهر مخه ځای وي سړی هلته وځي یو ماشوم بهر ته وباسي هغه صفا کړي یا ماشومانو ته دارنګه هدایت وکړي چې دلته څښاوالی مه غورځوئ دا صفا کړئ دا طریقه ورته وښایي.
أما السؤال الرابع سلورن سؤال مغنداسي كريدي وما أختار التلوث على الإنسان ما أختار التلوث على الإنسان خاتي دارنجي چتلي پيداشي سخوالي پيداشي إنسان تبكي سمشكل پيداكي أختار جمع دسدا خطر دا خطر يو مشكل يو نقصان يو تكليف تولكي أختار جمع رازي تلوث چتلي سخوالي تولكي وچي ما حول چتلوي يو كور چتلوي كم مشكل پيداكي إنسان تا دیر مشکلات پیدا کیږي انسان په سپخ کاری درن پینخ کاری مرزونو سبب اوګرځي دارنګي د بدبوئی سبب اوګرځي د ملمد تکلیف سبب ګرځي دا ټول مشکلات سره دې سره پیدا کیږي ومن الاخطار انتشار الامراض بین الناس مرز د سره ډیر پیدا کیږي وکذلك نجد من الرائحه الكريهه بدبوئی منګل تسکو محسوسو انسان ال تبدوی را پیدا کی او بدوی د انسان سکی د عمر را کمای خوشبوئی چي د انسان سکی فطرت خوشالی نو د فطرت د خوشالی دو سره د انسان عمر کې خیر او برکت سوی اغه زیات وی دا صدور سوال مونږ تاسو نه کړیو د دې کې صرف هدف دا دی خو غوریدونکو چې زمونږ نظر معلومی همدغه جوابونه به تواپس په خپل عنوان کې هم شوی دی صرف مونږ تاسو بوس وګورو چې آیا زمونږ نظر د کتاب والا نظر سره سمره موافق دی رازو د کتاب عبارت وساخلو على الإنسان أن يحافظ على البيئة التي يعيش فيها على الإنسان وإنسان بانده لازم ده إنسان بانده لازم ده سخبر أن يحافظ على البيئة التي يعيش فيها چه ساتنا وكي سوكي داري وكي ده هغا چاپيريال چه ده إنسان هل تفكي خبله وسيغي يحافظ مانا ساتنا وكي بيئة چاپيريال يعيش فيها چه ده إنسان فهغي كي وسيغي و هر انسان لره چې هغه نروي که زنانه وي هغه له دا لازمه ده چې د خپل چاپیریال ساتنه وکړي ځکه دا هلته اوسیږي که موږ او تاسو وګورو الله رب العالمین د حیواناتو کې یو قسم شعور اچولی دی هغې چې هم کم ځای کې ناسته کوي یا اوسیږي یا سریږي کله چې هغه ځناور پرې وځي اول په هغه خپه باندې خپل چاپیریال صفا کړي کم سخاواله ځای وي هغه صفا کړي هغې نه وروسته څه کوي هلته بې آرام کوي ډډه اچوي نمدارنګ انسان خو بیا ډیر اشرف المخلوقات دی بهترین شخصیت دی الله ول عقل مر کړل شعورم دی فکر مو سره دی هر څه سره دی نو باید چې هغه د خپل چاپیریال زیاته ساتنه وکړي و الا يفسدها او دارنګ خپل چاپیریال خراب نکړي فساد ستل کیږي خرابول بیکار کول و دا خپل چاپیریال باید بیکار نه کړي بیا ول یو علت بیانې و چاپیریال ځکه ما خرابوا لأنها من أعظم نعم الله على عباده دا چاپیریال خو یو لوی نعمت دی د الله د طرف نه پخپلو بندگانو باندې د الله د نعمتونو نه پخپلو بندگانو باندې چاپیریال یو غټ نعمت دی یو انسان مثال یو ځای کې وسیږي دغه چاپیریال خراب دی شور پکې زیات دی هوای صفا نه ده اوبه صفا نه دی نالی پکې زیات دی ګند پکې زیات دی سخا اوبه پکې زیات دی مشکلات هلته زیات لري یو انسان ته الله د سیو چاپیریال ورکړل بل انسان ته الله صفا چاپیریال ورکړل کور مخه پخه ده نالی پخی دي بوټي پکې زیات دي هوای صفا ده او به صفا دي نو دا څومره غټ نعمت دی چې انسان په داسې ځای کې وسیږي خو دې نعمت احساس او درک هغه انسان کولای شي چې کله یو انسان خسته چاپیریال کې وسیږي نو ځکه دا چاپیریال د الله رب العالمین د نعمتونو نه غټ نعمت دی نو په دې وجه باندې کتاب والا مونږ ته وایي باید مونږ او تاسو حفاظت وکړو او خراب یې نه کړو وفي کثیر من بلاد العالم و په ډیرو ښارونو کې د دنیا په ډیرو ښارونو کې کثیر معنی زیات بلاد بلد مفرد بلاد سرازی جمع رازی العالم ټول دنیا ته شامل دی و په دنیا کې په ډیرو ښارونو کې وینن سبا مونږ او تاسو وګورو الیوم وینن چې وګورو منظمات ټولنې دي منظمات څه ته ویل کیږي منظم مفرد دی جمع سرازی منظمات رازی و دا هغه کسان دي چې په یو څه مسؤلیتو ته حواله شوي وي و دا منظمات څه کوي و تدعو الی المحافظه علی البیئه په ډیرو ملکونو کې دا ټولنې شته د چاپیریال ټولنې هغه دعوت ورکوي بلنه ورکوي خلکو ته چې خلکو راشي د چاپیریال ساتنه وکي المحافظه د حفظ ناصل شوی دی ساتنه ته ویل کیږي څوکیداری ته ویل کیږي چې د خپل چاپیریال څوکیداری وکي او ساتنه وکي مطلب بې ځایه نه کوي همداسې باید جوونه غرځولی شي دغې ته څه ویل کیږي المحافظه ویل کیږي عربي کې وایي حافظ الشی څیز یې وساتو څوکیداری وکړه څه معنا یعنی منعه من الضیاع د ځای کولو نه یې منع کړل چې بې ځایه نه شي دغه ته محافظه ویل کیږي نو باید چې موږ تاسو چاپیریال هم دارنګي بې ځایه نکو خراب نکو
وتقوم تلك المنظمات بأعمال عديدة منها ودغرت لنجدي وتقوم لا تقوم لفظ تريد قامنا أخسر شويده قام بردير معنا بانرازي مشهور معنا دادة من نوتاس زيادة استماله يعني انتصب واقفا دا سره ادريدو ناستو يودم ادريدو دي تمنغ سوي قام قام محمد من مجلسه محمد دخبل مجلسنا پاسدو قام زيد زيد سشو پاسدو ادريدو مخك ناستو يودم پاسدو دي تولكي قام قام بنور معنا بان هم رازي قام بالأمر معنى سده تولاهو يعني اوگرزيدو يو كار پسي شروع شو كار كي قام پا دي معنى بانده هم رازي پلتن وقل لا ويگتو سارن وقل راقبهو قام على الامر ده يو كار ساتن وقل لا يا پلتن وقل لا تفتيش تالاش وقو نظر پی ورواچو راقب معنى داشو قام پا دي معنى بانده هم رازي شروع معنى بانده رازي بدعا منگو تاسوي قام في الصلاة محمد قام في الصلاة محمد سشو بمعنى زباني شروع وكرلا قام بمعنى سبشو بدأ بمعنى باني دا أو قام بدي معنى باني هم رازي قصد وكو قام قصد وكو يو حدفت يو كار طرفت قصد وكو ندلت بهم دارنجي وتقوم تلك المنظمات بأعمال عديدة قص كي شروع كي دغتو لني تلك المنظمات دغتو لني بأعمال عديدة بديرو كارونو بشمار كارونو باندي يو هدف لري دغه ټولني چې ډیر کارونه تر سره کی منظمات باعمال عديده اعمال جمد صدا عمل ده عمل مفرد دي اعمال جمد کارون ته ویل کیږي عديده معنا صدا بشمار ډیر کارونه تر سره کوي منها دغه کارونه به سو کارونه دادي بيان اختار تلوث البيئه على الانسان والحيوان والنبات دغه ټولنه خلقو ته بیانوي وراند کی سشو تکي اخطار او تلوث البيئتي اخطار جمد صدا خطر ده خطر څه ته ویل کیږي یومنګ او تاسو مت پختو کيم خطر و یو مشکل سره مخامخ کېدل دي ته ویل کیږي خطر په دې عوض معنا باندې مرضی بدلا خطر په یو برخه معنا باندې هم راضی نصیب معنا باندې خطر په دې معنا باندې مرضی چې مشابه دي یا برابر دي په رتبه کې او درجه کې یو شانتي جمع سره راځي اخطار راځي دلته معنی څه کوم یو مشکل سره مخامخ کېدل و اخطار تلوث البيئه على الانسان والحيوان والنبات خلق تدا بیانیم چې د چاپیریال سخاواله یا چټلی هغه دا خطر لري دا مشکل لري په انسان باندې دا مشکل لازم په حیوان باندې دا مشکل لازم همدارنګه په کروندې باندې دا مشکل لازم انسان هغه تویل کیږي چې منګه تاسو نروي که خزوي چې عقل او شعور لري حیوان عام نوم دی خو هغه منګه تاسو عام چې استعمالو چارپیاو ته یا زناورو لپاره منګه څه کو دا استعمالو نبات هر هغه څه تویل کیږي چې په ځمکه نه راخیږي کبوټي وي ګل وي فصل وي هغه تویل کیږي نو دغه ټولنه څه کوي دا خلکو ته بیانوي چې ګوره که چاپیریال چټل وي هغه دا خطر لري انسان ته دا خطر دی حیوان ته دا خطر دی او نبات ته دا خطر دی بل سکار کوي ومراقبه الحكومات والمؤسسات همدارنګه مراقبه ویل کیږي راقبه معنا صد لاحظه پلټنه کوي ګوري چکیه تفتیش کوي نظر په اچي مراقبه دغه ویل کیږي نظر اچول ته و همدارنګه حکومت او مؤسسه حکومت چې غیر رسمي دولتونه وي مؤسسه هغه چې یو کسان را جمع شوی وي یو هدف لري چې موږ دا کارونه سکو تر لاسه کوو دغه ته مؤسسه ویل کیږي جمع سرازی مؤسسات حکومت مفرد حکومت سرازی جمع رازی چې دولتونه یا ملکونه او ویل کیږي همدارنګه دی همڅه کوي پلټنه کوي ګوري چاپیریال ګوري هغه باندې نظر اچي التي تفسد البيئه فهغه زینو باندې یا په هغه کسانو باندې چې هغه څه کوي چاپیریال خرابوي حکومت ورزی مؤسسه ورزی هغه کسان څه کوي ګوري چې هغه چاپیریال خرابوي بل سکار کوي وذکر وسائل المحافظه على البيئه بياني ذکر معنا بيان اول وسائل هغه کارونه چې انسان په هدف ته رسیږي وسيله چې موږ تاسو ته ویل کیږي هغه وسائل بیانوي چې چاپیریال په کومه طریقه باندې ساتل کیږي مثال دای وسيله ده دا وسيله ده بوټي کرلې فصل کرلې غن راغونډولې غن بي ځای غرزول نه دي دا ټول هغه وسایل لي او به دارنګ صفه ساتلې نالې دارنګ جوړول لي دا ټول هغه وسایل دي چې چاپیریال په ساتل کېږي من وسائل المحافظه على البيئه اوس دا موږ ته وسایل شرح کوي وسایل څه ته ویل کېږي
ويسو واخلا ومن وسائل المحافظة على البيئة لشابريال ساتنا أغفدي وسائل باندكيجي مثال التي يدعو إليها الإسلام شاغتا إسلام هم دعوة وركريدي أغا وسائلتا اسلام هم دعوت ورکړی دی الحمد لله زمونږ استاد دومره خوږ دین دی تر دې پورې چې موږ او تاسو نه دا غوښتنه هم کوي چې خپل چاپیریال وساتي اسلام هر څه ته شامل دی یو خبر هم دا صفات نه ده مگر خامخا اسلام پاغه کې سویلی چاپیریال په باره کې وی غرس الاسجار چې بوټي وکړي نو بوټي کرل دا یو وسیله ده چې موږ استاد چاپیریال په خخ کاری ساتنه پکېږي نو اسلام دعوت ورکړي موږ ته چې تاسو څه وکړئ بوټي وکاروئ چاپېریال پرې ښایسته ښکاره شي ومن الخطا همدارنګې د چاپېریال له خرابېدو نه یو خطا یو مشکل دا هم دی چې احراق الغابات اسلام موږ ته څه وایي ځنګلې بوټي څه کوئ دا مه سیزئ چې فایده پکې نه وي هغې سیزل څه دی په کار نه دی په ده سره چاپېریال هم خرابېږي همدارنګې هوا کې تغیر هم پیدا کېږي همدارنګې د سیل ځایونه څه کېږي هغه خرابېږي كما يحدث في بعض البلاد الآن ودا كارونا بدير ملكونو كيكيجي كما يحدث واقي كيجي دا غسو زول دا بوتو يا دا زنگلو الغابة ستويل كيجي زنگل توي جمع سرازي الغابات كما يحدث في بعض البلاد لك دا كار چه واقي كيجي بديرو خارونو كي الآن ووس دير خلق زي زنگل تاور ولكي يا دا معمولي هدف دا بارغار زنگل سكي اغاوس وزي ځکه اغه دلیل و ذکر کوي چې موږ ته اسلام دعوت راکوي چې خپل چاپیریال وساتي کوم ځای کې حدیث دی وقال الرسول صلى الله عليه وسلم خو نبی صلى الله عليه وسلم فرمای ان قامت القيامة کچې ته قیامت قائم شي قیامت قائمېدو شروع شي ان قامت القيامة کچې ته قیامت قائم شي وفي يد احدكم فسيله د الله نبی سوی موږ ته اوس خطاب کوي که ستاسو په یو کس په لاس کې یو فصیله وي فصیله څه ته ویل کېږي کتاب والا خپله بېته ترجمه کړې ده نخله صغیره وړوکي کجورې بوټی وي د قوس په منځ کې دا کلمې رابنده کړې ده دا دوه قوسه چې دي دا اشاره دی خبرې ته کوي کومه کلمه چې موږ او تاسو د هغه تفسیر کوو یا وضاحت یې کوو یو کلمه مشکله ده په یو عبارت کې منګه غواړو چې داغه ترجمه ذکر کو یا وضاحت وکړو نو په کار دا ده چې په دوه قوسونو په منځ کې دا رابند شي ولی که دا رابند نه شي په دوه قوسونو منځ کې عبارت بیا نه لګیږي بیا مشکل دا راځي چې آیا کېدی شي دا نخله صغیره هم دا حدیث کې راغلی وي نه دا حدیث کې دا لفظ نشته دی خو دا ولا کتاب والا څه کړله هغه ترجمه یې کړله نو ځکه په دوه قوسو کې بیل بند کړی دی دا یو املا ده باید چې هر زده کوونکی دې ته هم سوچ ولري نخله صغیره د فصیلة معنا ده ترجمه ده وړوکې کجورې د الله رسول څه وایي که قیامت شروع شي او ستاسو په لاس کې یو معمولي غونده کې کجورې بوټی وي فإن استطاع ألا تقوم حتى يغرسها وكذا إنسان طاقت لري أو قيامت شروع نشي دا قيامت دو شروع نمخي مخي دا طاقت لري چه دا غبوتي وكري دا الله رسول سوى فل يغرسها نو دا دي وكري غورا قيامت تنج دي حالات دي دي وقت هر إنسان پا خبل زان بانده وي خو بيام دا الله رسول منك تسوى دا چافريال دون خيل ساتي كستا پلاس كي يو بوتي وي أو ستا واس كيگي چه دا تنال كي د قیامت د شروع کېدو نه مخکې ته پوهېږي چې قیامت اوس شروع کېږي هغه بوټی هېڅ فایده نه لري خو بیا هم د الله رسول موږ ته څه وایي هغه نال که په هغه کې هم یو خیر دی څوک بیا ترې دا رنګې د لرګي نه فایده والي څوک بیا د پاڼو نه فایده والي څوک بیا د سوري نه فایده والي څوک به پرې نظر واچوي ښایسته به پرې ښکاره شي نو زموږ استادو دپاره به هغه څه شي صدقې جاریه شي نو دغه حدیث موږ ته څه راښیي وي ویطلب هذا الحدیث من الانسان يطلب معنا غختنه کې دا حدیث د انسان نه ان يزرع الارض تكروندا وکره زمکه وکره زمکه مداس م پرې د وست کې وخت د سروي ازمکه وکره ويجعلها خضراء چې د ازمکه وګرځي شنه خضراء شنه ويجعلها وګرځي د ازمکه سش خضراء شنه وګرځي سکه د شنوالي کې اسي یو تر تازه والي زیات وي انسان خوشحالی گی کله چې زمونږ استاد نظر په شین ځای باندې ولګیږي حتی تر دې پورې بعض علما و چې بده سره نظر هم زیاتیږي د انسان دماغ ته آرام هم رسیږي استراحت د انسان ته هم ملاویږي نو ډیر خیر پکې دی نو ځکه موږ ته وایي ویجعلها خضراء حدیث کې موږ نه څه غواړي چې دا ځمکه شنه کوي په بوټو کرلو باندې په ګلانو باندې چمن کرلو باندې په فصل کرلو باندې
وهذه من أفضل الطرق للمحافظة على البيئة. وده كارونة ده مخي ذكر شو بوتي كارل فصل كارل زمكش نكول وده دليل لبدي خبر باندي ده بيحترى طريقة ده چاپيريال لساتلو بيحترى طريقة ده أمدقة ده چه إنسان كرونده زيادك بوتي زيادك وحمايتها من التلوث. أو حديث من نغوختن أمدقى چه خبل چاپيريال وساتي حمايت سرقه ساتلو تدسشنا من التلوث ده غن. من وسائل المحافظة على البيئة ونور وسائل اسمون تذكر كي چاپيريال پا كما طريقة بان لنور ساتلو كيه أيضا همدارنگي اغا كم كارونا دي يوخو مخ تذكر شو چه بوتي كرلي فصل كرلي. دهم عدم الإسراف في استهلاك الماء. عدم معنى صدا نشوالي كلا چه في جملة كده راشي أغا معنى سكي منفي كيه مثبت نوي عدم معنى نشوالي عدم الإسراف إسراف نكول في استهلاك الماء. استهلاك والكيجي خرچة كول حلق پا معنى بان دير پا معنى بان رازي دمر پا معنى بان هم رازي وإن مرا حلقة چکله یو سړی سشي الله قران کې سوې چکله سړی مرشي او میراث پاتې شي هغه به څوک تقسیمې هلاکه په هلاکت معنا باندې هم راځي چې په سخ مر باندې سشي هلاک شي. هلاکه د استعمال په معنا باندې راځي د خرچې په معنا باندې راځي انفق دلته معنا څه کو استعمال کی یا خرچه کی. وعدم الاسراف اسراف بنه کوي په استهلاک الماء د اوبو په خرچ په وخت کې کله اوبه مصرفوي یو انسان باید چې پاره کې اسرافونه کې زیات استعمال نکي. وبخاصة إذا علمنا أن الماء العذب قليل على الأرض أو خاصكر جكلا دابتا ولقيقي وإنسانتا وبخاصة خاصكر باغ وقت يخو بالكل إسرافونكي إذا علمنا جكلا ومنتا بتا ولقي أن الماء العذب قليل على الأرض أغا خوغي أبو عذب ستولقيقي خوغو أبو تولقيقي جي خوغي أبو أغا بزمكا كمي ملاويقي يوچينا دا خاستا خوږی او بلری یو کیاده خوږی او بلری باید چې داغه ساتنه خو ډیر زیات وشي چې اسراف بالکل ونه شي. وتواجه كثير من الدول ازمه في المياه ومخامخ کیږي ډیر ملکونه د اوبو د کمبود په صورت کې ازمه المياه سمانه قحط په صورت کې وچکالی په صورت کې چې کله اوبه کم وي په دغه صورت کې وي ډیر ملکونه مخامخ کیږي د څه سره. وتؤدي قله المياه في بلد ما او دارنګ سبب ګرځي د اوبو کمواله قله المياه ما مفرد مياه سرازي جمع رازي ما هم دارنګ منګو تاسو جمع د پارم استعمالولې شو مياه جمع رازي و چې کله اوبه کم وي دا سبب ګرځي د یو خار یا د یو ملک ست سبب ګرځي الى تقليل الزراعه والصناعه فيه چې په هغه خار کې به کروندې کم شي کارخانه به کم شي کم ځکه چې اوبه کم وي دیر خلک کرونده نه کوي پټه نه کوي فصل نه کوي بوټی نه کوي ولی وب نشته مشکل لهځي نو دا مشکل هم پیدا کیږي. زیاتې کارخانه منګو تاسو په اوبو طریقو باندې استعمالیږي چلیږي نو چې اوبه یو ځای کې کم وي او منګو تاسو دارنګ اسراف کو په اوبو کې استعمالولو وخت کې همدارنګ کارخانو ته هم مشکل وي کارخانه به الته په خار او ملک کې کم وي. وقد تؤدي أزمة المياه في العالم إلى حروب بين الدول وكل كلا دؤبو نشوالي أزمة المياه وشكالي اوبو کمواله کله کله د اوبو کمواله د دې سبب ګرځي چې دوه ملکونه په خپل کې یو بل سره په جنگ باندې شي الی حروب بین الدول کله کله د اوبو کمواله سره جنگ ته خبره رسیږي د دوه ملکونه په اوبو باندې سکه جنگ کوي. دا یقیني خبره ده چې په یو ملک اوبه زیات وي بل ملک اوبه نه وي هغه ته مشکلات زیات وي هغه ته سخت وي نو هغه مجبور کیږي د ته چې د مل سره سو کې جنگ وکي. ولی اهمیت الماء او د اوبو د اهمیت د پاره نبی صلی الله علیه و سلم همدارنګ اسلام مونږ ته یو مهمه خبره کړل سی ویلې و چې اوبه دومره مهمه دي چې تر دې اسلام مونږ ته هم وای چې اسراف مکا وسوي فإن الإسلام ينهى عن الإسراف فيه. اسلام مونږ منع کړی چې په اوبو کې به اسراف نکې. اسراف څه ته ویل کیږي؟ زیاتوالی ته مجاوزه الحد د حد نه زیات استعمالول ستاسو ضرورت نشته چې تبیم هغه اوبه سکه استعمالی حتی تر دې پورې انسان لام بې په یو بالتي باندې کار کیږي او هغه دوه درې څلور استعمالی هیڅ پیدا پکې نشته اسې اوبه استعمالوي دا په اسراف کې راځي. نو اسلام مونږ د دینه منع کړي او دارنګ اسلام منع کړي فی کل شی چې په هر شي کې اسراف مکوه صرف اوبه نه هر څه کې خوراک کې جامه کې په هر څه کې باید انسان څه وکړي اسراف ونه کړي. حتی فی العبادات تر دې چې هغه کارونه مونږ د الله لپاره کوو او د دین لپاره کوو چې عبادت ته ویل کیږي چای کې مونږ او تاسو ثواب غنو اخرت لپاره کوو هغه کې به هم یو انسان اسراف نه کوي. اوس مثال
او داس کو منګه او داس یو عبادت د منځه د پاره کو انسان له پکار داده چې په داس کې هم اسرافونه کې دریزل هر اندام وینځي دریزل نبی څو کې زیات وینځي اگر کدا پکوي کې وي اگر کدا د سین په غاړه باندې وي خدغه اندامونه به د زیات د دریزل نه زیات نه وینځي په دې کې به سکه انسان اسراف نه کوي خپل حد نه بناوري دا خو ګورې دونکو زمنګ استادو نه نه هغه موضوع وا وسائل المحافظه على البيئه چې چاپیریال ساتنه په کومه طریقو باندې کېږي په کومه وسیلو باندې کېږي متن حنم واغستو سلور سوالونه او د هغه جوابونه هم وکړل راځي هغه کلمات چې موږ ته لګ مشکل لي او کم دي هغه مختصر واخلو یو کلمه تواجه مخامخ کېدل ته ویل کېږي تقوم په ډیر معنی باندې راځي خو دلته معنی موږ څه کو قص کول یا شروع کول محافظه ساتلو ته ویل کېږي اسراف زیات استعمال اول د حد نه تیرېدل هغه ته ویل کېږي المراقبه دراقبه ناغسل شوی دی چې ګټنه او پلټنه کول دی ته ویل کېږي منظمات ټولنه ته ویل کېږي الحکومات دولتونه ته ویل کېږي مؤسسات چې موږ تاسو هم استعمالو چې یو کار تر سره کوي اشجار ونو ته ویل کېږي الغابات ځنګلو ته ویل کېږي مفرد صدې غابتون راځي فصيله کتاب والا خپل شرحه کړل چې وړوکه بوټي ته ویل کېږي خضرا شنواله ته ویل کېږي حدیث کی راضی الدنیا حلوة خضرة دنیا سدا خواگند امدارنگش نمدا استهلاک په معنی د استعمال ده یا د خرچه کول انفاق په معنی باندې راضی عذب ستویل کیږي خوګوالته چخه استعمالیږي عظمت المياه کموالته یا دارنګي وشکاله تویل کیږي دغه چې موږ تاسو سره یو کلمات امید لرم چې دغه کلمات په جملو کې استعمال کړئ هر ځای کې چې است د منار خوګور دونکو په لوی رب العالمین باندې سپارم تل لپاره خوشاله او کامیاب اوسئ والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.